ټولو سټیج مشرانو ته او نامتو مشرانو کشرانو سره د اختر مبارک یو چشنی ازادي مبارک غزل نه وړاندې یو څو شعرونه د مینې لیونې د زړه چې تا پسې راځي د مینې لیونې د زړه چې تا پسې راځي دا نور هوس پرس خوستا ښکلا پسې راځي یقین وکړئ که دا ملا مین شلو پچا یقین وکړئ که دا ملا مین شلو پچا نو ګورئ تلویزیونو له به ما پسې راځي ډېره مننه یقین وکړئ که دا ملا مین شلو پچا نو ګورئ تلویزیونو له به ما پسې راځي او یو دوه شعرونه دي چې مونږ باتوران کړي نن زمونږ نه ننګیالي جوړوي مونږ باتوران کړي نن زمونږ نه ننګیالي جوړوي پوهیم سبا به په ګام ګام رانه ورشي جوړوي او چې مینما پسرو نکریزو پتلی جوړوي چې مینما پسرو نکریزو پتلی جوړوي عین الف اولی کی او نخ د زړګي جوړوي زمون تهذیب زمون کلتور زمون حجره او جماعت زمون تهذیب زمون کلتور زمون حجره او جماعت د دریا خان او باچا خان غوندې سړي جوړوي ډیره مننه دا غزل مطلب ده چې په دې ټوپک لاس کې قلم دی قسم دی پولی یہ ٹوپک لاس کے کلام دے قسم دے پختون دے لیونے نرے سم دم دے قسم دے ویلی من جن من اخکلا من رنگونا ویلی من جن من اخکلا من رنگونا ما بے لی مر من اخکلوی غم دے قسم دے منناو عادت یې دی قدم په قدم تک برا کوي عادت یې دی قدم په قدم تک برا کوي اشنا مې دی خو خوی د لړم دی قسم دی مننه عادت یې دی قدم په قدم تک برا کوي اشنا مې دی خو خوی د لړم دی قسم دی او لوټا لوټا او مسلب مو پته وي په وجده کې لوټا او مسلب مو پته وي په وجده کې خیو پکې رباب او بل چیلم دی قسم دے او شعر دے چے خاموش دے سالار دا کافلے رے کافلے لوٹی لگیا رے سالار دا کافلے رے کافلے لوٹی لگیا رے خو بیا ہم خخا غلے محترم دے قسم دے سالار دا کافلے رے کافلے لوٹی لگیا رے خو بیا ہم خخا غلے محترم دے قسم دے او عدل اتان زر سبر والگران دے کسو اکرم عدلا تا نظر سفر والگران دی خسو کرم راکڑے میں مورستا پسر قسم دے قسم دے او عدل خپل لیلا لیلا پختوستائی مجنون دے عدل خپل لیلا لیلا پختوستائی مجنون دے مجنون تی پجنون کی لکشان کم دے قسم دے دیرہ مانے رجی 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 دیرہ مانے رجی